وای کنه ساده ګله غرق شوم وای کنه ساده ګله اخړو بخړو لکه غمبوریا دا څه چل دی چې ټوپونه وهي خیر خو به یې که نه موږ ته دې غوږونه وخوړئ یاره یاره مړه ساده ګله څه درته ووایم نو په خېټه مې درد سخت ډېر راته راغلي دي تشناب راته ښیه یعنې مطلب مې دا دی بیت الخلا چې ورته ورشم یاره دا ځان پکې خالي کړمه یاره غمبوري خدای خو دې غرق وپر که اخړو بخړو ظالمه چکر ته دې ښار ته راوستی یم او د تشناب پوښتنه زمانه کې خو کور کې به دې کړي وو که نه ظالمه سامان هم د باندې راوباسي د بل کری کې په دې چل دی راځي ته به وبرېږو چې ته به پیدا شي مړه یاره ساده ګوله نور رانه نه ټینګېږي ځای راته ښیه ځای چې ورشمه ظالمه سخت یې په عذاب کړی یم دا سپین پتلون مې دی او چې نه چې تک زړ شي ځان به مو شرمې او موږ به مو شرمې او که نه زر شه ځای راله ښیه ځای خدای خو دې تباه او برباد که غمبوریا اخړو بخړو ظالمه خو کور کې به دې کړي وو که نه دومره به دې موږ هم ځان سره نه په عذابولو راځه دا مخامخ هوټل دی دغې ته به ورننوځو ظالمه یا لکه دا ساده ګوله چې ښکاري چې دغه تشناب دی دا خړه دروازې ده ته ماته لږ دلته صبر وکړه زه راځم صحیح ده چې دا ځان ورته خالي کړمه سخت شیطان کړی یم نو زه دا ځان خالي کوم هلته ودرېږه زه راځم په منډه صحیح ده که نه ساده ګوله چې ونه تښتې رانه ښه اخړو بخړو یاره غمبوریا د تا چې بې غیرته راته ښکارم چې نه به تښتمه دغه مخامخ دروازه ده هغه هم د تشناب ورشه ځان خالي که او زر راووځي نه تشناب په پرتوګ کې وکړي موږ به په دې کلي کې وشرمې او که نه په دې کلي کې خو زما ډېر خطرناک نوم دی چا په زر در ورشه ښه غول دې وکړه یا لکه ساده ګوله چې په دې دروازه باندې چې څه لیکلي دي زه خو پرې پوه نه شوم که نه هسې نه چې بل ځای وه لکه ته وګوره چې زه خو په پښتو په خط نه پوهېږم چې دا ووایه چې دا څه شی لیکلی دي خلکو اخړو بخړو غمبوریا په دې دروازه خو یې لیکلي دي وایي که تار څومره بدماشي خو دلته به پرتوګ وباسي وای که نه یا لکه غمبوریا دا څنګه چلی هوا درنه روانه ده اخړو بخړو ما د ښکاري پانچر شوي یاره ساده ګوله که په دروازې راته لیکي او که په دیوالې راته لیکي زما نوم هم غمبوری دی او د بر کلي بدماش یم د چا پلار به نه باندې پرتوګ به نه ورباسي ښه او که نه په پرتوګ کې مې ورته وکړو اخړو بخړو غمبوریا اخر یار د چای یار منم دې په دې کار باندې ښه چې دې کلي ته دې پاتې رانوسو پرتوګ دې ورته زیړ کړو خو ور دې نه باسو ورته خبره دې چې دا کلي والا ډېر روان دي موږ یې شرمولو چې دې کلي کې به دې د پرتوګ وباسي منم دې غمبوریا زه چې ځو اوس کلي ته په دې باندې باید یو غټ کتاب ولیکو ظالمه تا خو ریکارډ کېښودو